دا علم او ادب یو خزانه لړا فناشوا دنیا رونو فنی دا فرشتیا و یاد چاشوا دا علم او ادب یو خزانه لړا فناشوا دنیا رونو فنی دا فرشتیا و یاد چاشوا بابا عبدالرحیم دا روغانی کو مساسا بابا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. د مسافر ٹی وی کپن کو زین طارق مجید تاسو روز تاسو ملګری دا وخ راغلیو روغانو درې زمون په دې چم کې چکم جامع مسجد دې هغه تر راغلیو هغه کې بلوی لوی مفتیان راځي د پېښور نه پکې مفتیان راځي د خال نه مدرسې نه پکې راځي دا سې لوی لوی عالمان هغه تر راځي په دې کې ډېر ماشومان چې کوم دې هغه څوک په نظیره باندې فارغ شوی دي څوک په ترجمه باندې فارغ شوی دي څوک چا قاعدې ختمې کړې دي دغه ټوله ویډیو به تاسو زموږ سره ګورئ زموږ سره اوسئ چرته ځایم پخ پلا شاعر کی د کام نوم کرو روخانا پخ پلا شاعر کی د کام نوم کرو روخانا چیسا بائی ویرہا ہر خبر ای رشتیا شوا دنیا رونو فنی دا پرشتیا درورا دارا تو استار ترزو ام پدی کی دا رور دیم پکی دا نو تاسنگ مخصوص ہے نن یورز. بسم الله الرحمن الرحیم. زه خو اول مسافر ټی وی ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې دومره پلن او تنگ وخت رااله موږ له ټایم راکو دې ختمونه نن ډیره خوشحالي مو مخصوصه ځکه چې زمونږ رو رو پکې ترز وی مو بلم ترز وی او وای دای په قرآن ختمونه وکړه موږ ډیر خوشحاله او ډیره مزه کوي لکه دلته وسته قاریان نوی راغلی خسته خسته بیانونه پکې وشو نو زه تاسو ډیره شکریا ادا کوم. بل زمونږ سره آواز رو را سره کم چې ختم کړی دی آواز رو را تنن څنګه مخصوصه. السلام علیکم جی. منگ استاس ڈیر مان نہ کوچ تاس منگلا پر شارٹیسٹ ٹیم کی دمر ٹیم راکو منگ استاس ڈیر ڈیر شکر گزار ہوں منگا دغون عوام نو ډیر خوشاله یو خصوصا د خپل قاریانو صاحبانو چې هغه زمونږ سره دومره مهنت وکاو دی سټیج تیرا ور سولو زه د خپل د سیټ او د خپل قاریانو تر په ډیر شکر گزار يم چې هغه زمونږ سره دومره مهنت نو وکړو او موږ دې هه تر ور سولو زه بیا په اخر کې تاسو ډیر ډیر شکر گزار يم. کتونکو دا کم ملګری چې دنه دا په دې غونډه علاقہ کې زمونږ د روغانو درې په دې علاقہ کې د پست راغله ده خو پوزیشن یې غسته ده سیدا نو دته چا نهار ورچلې نه د سوکشته نو دا چې سپ چې کوم ده چې کې ده راغله ده او دته هار ورچلې ده دلې خداد ور کړې ده نو د سره سو خبرې اترې کو اجي سپ ستا په ځل کې څنګه داراله چې د الګ ته هار ورچو مې کې داراله دا زمونږ د ټولي علاقې لپاره ډیره خبره ده او دا خو راتلونکي زمونږ د نسل لپاره هم ډیره خو ذریعہ ده چې د دومره محنت کړی دی او په ټوله علاقه کې دی پس راغلی دی نو ماشاءالله را دسه زه غواړي بسته ولاړ یم او د مختر وړاندې بوتلل غواړم. نو کتونکو دا حاجي صاحب چې کومه دی ضیا الله نه دا د ده د ترز وی دی دا لکه نه بل څه دی نه لکه صرف د دې علاقې په وجه باندې دوی دته دا هار ورچېری دی نو بالکل دا تاسو کتای شئ د دې هلک نه څوک شته دی پلار یې دی هغه هم یو غریب سړی دی نو د سره بالکل دا حاجي صاحب تاسو پخپله یینئ چې د ده د زړه د سوځېدو لپاره چې کومه دی نو د ده دغه راولی دی دا هار او دته ورچېری دی صرف د ده د همدردۍ دپاره چې یاره د ده څوک شته دی نه نو دا ری حاجي صاحب تاسو نور څه ویل غواړئ؟ هېڅ ویل نه غواړو دی زما ورور دی او زه بالکل له ده زه کومه چې څومره وسمې او څومره د زندګي مې وه دا بالکل تاسو کتای شئ سو بٹ سو نمبر چې کومه دی دا په غونډه علاقہ کې چې کومه دی نو دی دغه راغلی دی خبر برابر پس راغلی دی نو د ده نه چا هار ورچلی دی یاره نه ورته چا بل څه ورچلی نه ده د داد دپاره څوک راغلی دا حاجي صاحب چې کومه دی دوی دلته کې راغی او دوی له داد هم ورکړه دوی ته هار هم ور واچاوه نو د دې حاجي صاحب موږ ډېره ډېره شکریا ادا کوو. بل یو ماما جی را سره دی د ده سره یو څو خبرې اترې کوو د دوی په دې بالکل په دې چنه کې دا جومات دی چې یاره دی سوی د دې مولیانو په باره کې او دا کوم ماشومان چې فارغ شوی دی دوی په باره کې. ماما جی تاسو نن څنګه خوشحالي فیل کوئ که یاره تاسو څنګه فیل کوئ؟ نن جی په دې کې زما 60 سال عمر دی په داسې کې داسې خوشحالي ما چېرته په دې علاقه کې نه ولیدلې لکه نن چې موږ خوب وکړه او الحمدلله زموږ په دې مدرسه کې سا
نو ازار پوری تعداد سب کی بناتے ہو تو لالکان دے نن انتہائی د خوشحالی مقام و د خوشحالی روزوا او پری ٹول کی اللہ پاک رحمتوں ورے دا او زمون ډیر لکان چکم نن سر ہے پر نا سر تر جمعنا او سر ناظرین پاری سنن انتہائی د خوشحالی مقام دے جلال کلی والا دا پار کو یو بل ملګری را سره دے چاغم ختم کړه دے داغه د ترور زو را سره دے د سره سو خبریا طریقو ابشار تاسو نن څنګه محسوس وای بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مهربانی د مسافر ٹی وی چې رالو دمر تکلیف وکړه او بس نن ډیر د خوشحالی ورځ د چره زمونږ د تر زامن دی ورونم دی چې دیو ختمونه وکړه مونږ ډیر خوشاله یو نن او استاد نام ډیر بتنایو نیم دارا دوا چې نن تاسو څنګه محسوس یې نن تاسو د هارونه درچلې شوې دي ختم دی کړه دې نو تاسو څنګه محسوس یې بسم الله الرحمن الرحیم دا ډیر خوشحالی محسوسه ما او ډیر زیات خوشحالی ته ختم میکلې لري چالو دی کا اوروي چا کتونکو دا کم ملګری چې دی نو دا په دې غونډه علاقه کې زمونږ د روغانو درې په دې علاقه کې دی پست راغلی دی ښه پوزیشن یې اغستی دی صحیح ده نو دته چا نه هار ورچلی نه دده څوک شته نو دا حاجي صاحب چې کمه دی چونکې دی راغلی دی او دته هار هم ورچلی دی او دلې ښه داد ورکړی دی نو ده سره یو څو خبرې اترې کوو حاجي صاحب ستا په زړه کې څنګه دا راغلی چې زه دې خلک ته دا هار ورچوم دا راغلی دا زمونږ د ټولې علاقې لپاره ډېره ښه خبره ده او دا خو راتلونکی زمونږ د نسل لپاره هم ډېر یو ښه ذریعه ده چې د دومره محنت کړی دی او په ټوله علاقه کې دی پس راغلی دی نو ماشاءالله ر دې سه زه غواړي بسته ولاړ یم او دې مختر وړاندې بوتلل غواړم نو کتونکو دا حاجي صاحب چې کومه دی ضیا الله نه دا د ده د تره زوی دی دا هلکه نه بل څه دی نه لکه صرف د دې علاقې په وجه باندې دوی دته دا هار ورچیری دی نو بالکل دا تاسو کتای شئ د دې هلک نه څوک شته دی پلار یې دی هغه هم یو غریب سړی دی نو د ده سره بالکل دا حاجي صاحب تاسو پخپله وینئ چې د ده د زړه د سوځېدو دپاره چې کومه دی نو د ده دغه راولی دی دا هار او د دې ورچیری دی صرف د دده د همدردی لپاره چې را دده څوک شته نه نو دا لري حاجي صاحب تاسو نور څه ویل غواړئ هیڅ ویل نه غواړو دې زما ورور دی او زه بالکل له ده څخه کومه چې څومره وس مې او څومره چې زندګي مې وه کتونکو دا بالکل تاسو کتای شئ سو بټه سو نمبر چې کومه دی دا په غونډه علاقه کې چې کومه دی نو دی دغه راغلی دی خبر برابر پس راغلی دی نو د نه چا هار ورچلی دی یاره نه ورته چا بل څه ورچلی نه د داد دپاره څوک راغلی دی دا حاجي صاحب چې کومه دی دوی دلته کې راغی او دوی له داد هم ورکړه دوی ته هار هم ور واچاوه نو د دې حاجي صاحب موږ ډېره ډېره شکریہ ادا کوو والسلام بل یو ملګری را سره دی بلال ورور چې هغه د دې هلک په باره کې څه وایي بلال ورور السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ چونکہ طارق مجید صاحب زموږ سره ډیر شکریہ ادا کوم چې تاسو دلته رالی او دا چونکہ زمنګ د تروز ویر او دا پاره شوره په دمنګ د منګ ډیر فخر کو او یوازې دا نه سمره واړه چې پاره شو د سمره بچان چې زموږ پاره شو دی ان شاء الله دا غون زمنګ دا امید دی چې دی به منګ دا به منګ ان شاء الله غټ علیمانان او مفتیان به جوړو زه تاسو ډیر ډیر شکریہ ادا کوم او زما طرف نه چې کوم ماشومان ګلالي بچی دی هغه چې کوم ختمونه کړلی دا زما طرف نه هغه ته ټول ته ختمونه مبارک شي آشوا دنیا رونو فنیدا فرشتیا و یاد چاشوا دا علم او ادب یوا خزانا لڑا فناشوا دنیا رونو فنیدا فرشتیا و یاد چاشوا واقعی چی روحانی و فلسفائی روروالی و واقعی چی روحانی و فلسفائی روروالی و خود لبائی کتون کو دا زمان دا ننے روزی پروگرامو نو منگل را کے اجازت زا او زمان کے امران بلال روغانی لور کے اجازت دا اللہ پامان اصلا